اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نزوس منگ مایکروسافٹ ایکسل پروگرام سوال اسر. مایکروسافٹ ایکسل پروگرامز کی بکو ڈیفائنڈ نیم سوال اسر کارو کنا ڈیفائنڈ نیم حوال اسر خر ڈیفائنڈ نیم دا پارا مخ کی ہمانگ سینسی لیکلی دی سپے گر منگ لیکلی دی دا بدان سر سکو ایڈ بکو اٹو سم سمیشن پا ذریعی سر ڈاریک ایڈ کا دا سی دام زان سر ایڈ کا ٹول جمع کئی تا سر خا دا میٹ کا دان سر ایڈ دیکھ لو کوس مطلب دا ایڈ انگزان سر پہ یو نم سر ڈیفائن کم نو تاو سیو نیم سر ڈیفائن کم ولی سے مثال ما دا علی پا نم سر ڈیفائن کم دا میرا چاہ پا نم سر ڈیفائن کم خان پا نم سر صحیح شو ادو بس دے خان وہ اس کو شیٹ نمبر 3 کی ودرے گم 2 کی ودرے گم ہر زی کی ودرے گم اور داری کلی ورکو ہم از ایکل تو خان ڈیٹا ما درا کا انٹر کا رو بس ایک نرو بس از ایکل تو علی والا ڈائریکٹ پر اوبا سے کو دلتا منگا راشو باقی دا دلتا وان پراتے بھی دسو کرے انٹر کرے خیال دشتا وڑتا نو یہ اپشن خو منصر دا ہے چی ڈیفائن نیم مانے بکار سنگ کو اور پسی اپشن دے کریئٹ فرام سیلیکشن دا خو مخ کے منکلی وس کریئٹ فرام سیلیکشن ترا زو دیکھ دا کم اویلو چی منگلی کلی سیلیکشن بدان سر دا سی والو دان سر ٹوڑا دے دن سکو کافی بکو دلتا دان سر کنٹرول بھی کو پیسٹ بھی صحیح دا لگا سانا بشی منتا اس پدی کی د دې ټولو سلیکشن لکه یو سافټ کمپنی دی یو ټیک کمپنی دی یو ویسترن کمپنی دی درې کمپنی نه دي چې کوم ایڈنګ شوی دی یا مطلب سو پدی کی راغلی کا ریټس دی کا مثال سې درې دی هر څه دی سیلز دی د ټول سلیکشن ځان سره داسې واخلې پدی کی بدن سره والو کریئټ فرام سلیکشن سو کریئټ فرام سلیکشن سلیکشن ځان سره دوباره واخلې کریئټ فرام سلیکشن اوس ټاپ اپ رو راغلی ټاپ اپ ټاپ رو سم مطلب دی ساب ٹو ٹیک ویسٹرن ٹاپ منگ سر کم سیٹ مانی دی پٹا پرو بانی دی بس اوکے تن سر واقعی بس ٹھیک تھا اس تو شیٹ نمبر 2 کے والا آڑے ہر زی کے والا آڑے 3 کے والا آڑے کم زی کے وی او تو والا کے چیز ایکول ٹو سم ایکول ٹو سم ریکارڈ زان سر سٹارٹ کی تو تو چے مارا ساب کمپنی والا ڈیٹا بکار دے ایڈنگ بکار دے خیالم شتا ہٹ کی ہی کنا یا از ایکول ٹو زان سر بل پسنم سر بل ٹیک نم سر او سم والا زم بنو ہاں بریکٹ پر سٹارٹ کی او بدے کے بٹے کو لے کے بریکٹ پر من اس ما سر ایڈنگ ہو شکنا چھ کلم تاسو ایڈنگ رو بس دے دریکے سر تاسو پر ایڈنگ کوالے شو کاری کنا کاری اس ما سر 1018 رالو 1018 او 581 زن سر گورم چھ آیا زما تا جواب کلیر دے کلیر نہ رے تاسو ڈاٹو سم سمشن پر ذریعے سر اوکے جواب کلیر دے کنا دے تاسو ګورئ کلیئر دی او که نه داسې نه کوم دی نه یو مخکې اپشن دی من سره هغې ته اوس راځو ښه ټریس پریسیډنس دې ته راځو اوس په دې کې راغلم از ایکول ټو سم بریکټ په ځان سره سټارټ کو بریکټ مې سټارټ کو زه ورته یم چې د ای ټو نه والا تر شپ پلس کولون تر ای سومه پورې دی من سره فورټینه پورې دا ټول ما سره څه کا ایټ کا جمع شو دغشن پا دے کم لانسر کو مائز ایکول ٹو سم بریکٹ میں لانسر سٹارٹ کو زو تو ایم ایپ ون نوالا سار ایپ ٹو نوالا شیپ پلس کولون ایپ پورٹین اپوری دا ٹول ایٹ کا دب ہم جمع کی ایپ بشیخا اے دام لانسر ایٹ کا ایز ایکول سم بریکٹ سٹارٹ کا جی ٹو شیپ پلس کولون جی پورٹین اپوری دام لانسر ایٹ کا ایٹ دیکھنا دینا کم جو آور ہوتی کلے کو لگوا دینا کم جواب رو تے کلے کو لگو دینا کم را گلے دارا کمی دارا گلے کنا صحیح شو کم کم نچے کم کم جواب را گلی کم ایڈنگ شیوی اگا با کمپوٹر تا تا ٹومیٹک لی لرگی اس باز اوقات ہے انسان ہوئی چی آیا زکر دا درے وڑا ہو کما او دے درے وڑا نماتے ہو جواب را شیلے کا دا پلس دا پلس دا خاتم کی دنسل ٹھیک شولا او بیا پلس دا بریکٹ ځان سره باندې کوي انټر کی دا څونه راغلي ټول نه راغی کنه دې کلیک ولا کو تا دا جواب در کی ته خیال مشته ورته دا به کلیک کړئ انسر ښه اوس کو نه په کار کلیک کړئ دا انټر ریمو پروز اوس دا سه وکړئ دا انټر چی زی کول سم بریکٹ ځان سره سٹارټ کړئ سلیکشن دا سه والی او بریکٹ پسې باندې کې انټر کی انټر دیکھو سو وته دا سه الټو ورته چې دینه کم جواب راغلی دا دینه کم ایڈنګ شوی دی تاسو کلیک ولګوي دا سه ٹریس پریسیڈنٹ ڈیفینڈنٹس ٹریس ڈیفینڈنٹس تو سخکاری کنا دا کلک کے دان تھرا تو سو گرے لاندے
ايام انت ولته خبره چې مطلب دا کلیپ کو دینه کم راغلې دي دا رقم نراغلې خیرم شته که دس نه کوم زور ته يم چې د دینه کم راغلې دسه وګوره تاسو نو یو دیمن سره ٹریس پریسیڈنس او بل دیمن سره ٹریس ڈیپینڈنس ہوئے گی کہنا ہوئے گی آسان بھائی کہنا سکران ہو پاکستان اشتر انشاء اللہ ماتا ہوسا سانخ کری بل زم بھنگ بڑے منہ کلاس آفز تھی سنگا آو دا پرمولا کہنا جنہاں دا پرمولے شوکے نا شو پرمولا ہوا کہ دا پرمولی تھی کنہ کاری توڑے پرمولی دا سخی خواہ چکے میں پرمولی دا شوکے دانتا تا طبقه دا. دا خو ایرر چک کئی کن تاس کم غلطی کری انسان کم غلطی ہو که داغی غلطی چک کئی ایرر دا بستی ٹھیک کن پس ایک کلاس کے بے کلاس سلوخا